استاجی صدر اپوریز صدر تا لاڑ پشو کنه جی ډیر نه بس 200 روپیه باندې والم ځا سره داس مېسم روپیه نه رکړ استاجی ساورز به 200 روپیه ګټه یاره جی بس الله تعالی فضل دې 200 روپیه را لبکه خو ډیر راکې حق حلالي یار زما کو دکان دی زپا کې دون نه غټم او دا درش کا دوت بنیم زو روپې ورځ اوهو دیگه کم دی دومره پیسې مړه ما خور ته دوزه وشته و مونږ به خپل جوړو زره 100 روپیه به کې پیدا کو او تا به عزت نه دکان نه خلاص کو سه ګرځوا پالیشی